د ملا عمر زوی څنګه ولی د افغانستان گاونډي هیوادونو ته اختار ورکړي؟ پاکستان، ایران او په تاجکستان ولی لړزه راغلی ده؟ په دې ویډیو کې دا هر څه کتلی شئ، خو هیر مونی شي چې په آخره کې ستاسو نظرونه هم اخلم. نو ویډیو تر پایه وګورئ. د طالبانو په حکومت کې د ملي دفاع چار سنبال وزیر ملا یعقوب په یو غږیز پیغام کې خبرداری ورکړی دی چې د افغانستان هیڅ گاونډی حق نه لري چې د افغانستان پر سرحدي سیمو تیرې وکړي. په دې پیغام کې چې په خواله رسنیو کې خپور شوی، ټینګار یې کړی دی چې د افغانستان خاوره او هوایي حریم به د چا پر ضد نه کارول کېږي، خو که څوک لاسوهنه وکړي نو طالبان لاس تر زنې نه کښېني. نوموړي دغه راز ویلي دي چې د طالبانو اداره غواړي ملي او خپلواک پوځ جوړ کړي. ملا یعقوب ویلي داسې ملي اردو به رامنځته کړل شي چې د افغانستان له پولو دفاع وکړي. هغه سیمې او نړۍ هیوادونو ته ډاډ ورکړی دی چې د افغانستان خاوره به د دوی پر ضد نه کارول کېږي، خو د لاسوهنې مقابل کې هم لاس تر زنې نه کښېني. که څه هم نوموړي په دې پیغام کې د افغانستان په ګاونډ کې پوځي تمریناتو ته اشاره نه ده کړې، خو دا پیغام داسې مهال خپرېږي چې په تاجکستان کې د روسیې په ګډون د څو هیوادونو ګډ پوځي تمرینات پای ته ورسېدل، او امریکایي رسنیو هم داسې رپورټ ورکړی دی چې امریکا او پاکستان داسې یوې هوکړې ته نږدې شوي دي چې په افغانستان کې د هوایي سار لپاره د پاکستان له هوایي حریمه کار واخلي. خو پاکستاني چارواکو دا خبره رد کړې ده. د طالبانو د حکومت د دفاع چار سنبال وزیر ټینګار کړی دی چې داسې پوځ به رامنځته شي چې په ښو وسلو سنبال وي. پر کابل د طالبانو له واکمنۍ سره د افغانستان وسلوال ځواکونه چې سلګونه زره غړي لرل او نړیوالې ټولنې پرې میلیاردونه ډالر لګولي وو، له منځه ولاړل. خو د طالبانو له واک ته رسېدو وروسته روسیې او چین نورو هیوادونو افغانستان کې د القاعده، داعش او ځینو نورو ډلو د موجودیت په اړه اندېښنه ښودلې. د روسیې ولسمشر په تازه څرګندونو کې ویلي دي چې د داعش او نورو ډلو زرګونه وسله وال د افغانستان په شمال کې راټول شوي او غواړي د پخواني شوروي اتحاد غړو هیوادونو ته د کډوالو په توګه ځانونه ورسوي. لتا سوډی رضایت مننه چې د دې ویډیو تر پایه را سره پاتې شوي. زموږ د نورو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل مو در سره سبسکرایب کړئ. همدارنګه اوس هم تاسو ګڼ شمیر کومینټونه چې زموږ په ویډیوګانو باندې راغلي دي ګورئ. تاسو هم که غواړئ ستاسو نظرونه هم داسې نشر شي، نو د ویډیو په موضوع باندې خپل نظریات را سره په کومینټ کې شریک کړئ. موږ هم له لوستلو وروسته نشروو. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.